مشري کومته چې لری رانه ګرځې ستا مرضي ده خو د ژوند دا کیسه ډېره عرضي ده ته چې لرې رانه ګرځې ستا مرضي ده خو د ژوند دا کیسه ډېره عرضي ده او بانک جوړې په دې پوله به مونځ وکړو پښتونخوا د ټوله ځمکه یې مانځي ده او دغه غزل څو شعرونه دي چې غمجن ماحول کې په مخونو خندا بلکل نه وي بغیر د مینې نه آباده دنیا بلکل نه وي غمجن ماحول کې په مخونو خندا بلکل نه وي بغیر د مینې نه آباده دنیا بلکل نه وي او د غریب لاسو کې ډوډۍ بس د سپوږمۍ په شان وي کله پوره کله نیمګړې او یا بلکل نه وي د غریب لاسو کې ډوډۍ بس د سپوږمۍ په شان وي کله پوره کله نیمګړې او یا بلکل نه وي رښتیا به راشي خو دروغ به وطنونه وران کي ته به خبر شي چې زما ببونه بلکل نه وي رښتیا به راشي خو دروغ به وطنونه وران کي ته به خبر شي چې زما ببونه بلکل نه وي او که شین ماښام هسې د ښار دروازې نه بندېږي خو په دې ښار کې به د امن رڼا بلکل نه وي په شین ماښام هسې د ښار دروازې نه بندېږي خو په دې ښار کې به د امن رڼا بلکل نه وي او خلکو ته هسې د انګار ژوندون رنګین ښکاري په وچه څانګه سپرليواله ښکلا غزل سره شریکومه دي چې دغه یو غزل شریکومه چې غربت مې ډېرو چوپدې به زمان نه خوښېده داسې یو وخت چې سپرلی به زمان نه خوښېده غربت مې ډېرو چوپدې به زمان نه خوښېده داسې یو وخت چې سپرلی به زمان نه خوښېده ونه کې ناستو خاورو مو وراله خوند راکړو ساتلې زر بنده پنجرې به زمان نه خوښېده ونه کې ناستو خاورو مو وراله خوند راکړو ساتلې زر بنده پنجرې به زمان نه خوښېده سرخي پوډر سرشنه بنګړي او ټول د مینې روزګار خو بس څه چل بنجارې به زمانه سرخي پوډر سرشنه بنګړي او ټول د مینې روزګار خو بس څه چل بنجارې به زمان نه خوښېدو جانانه تا قسم راغلی که ما په خپله وخوړ ستا نه بغیر مازدیګرې به زمانه جانانه تا قسم رانکړو ما په خپله وخوړ ستا نه بغیر مازدیګرې به زمان نه خوښېدو ولې زلمي چې مې انګاره سم خړ پړ لیدلي هغې نه بس رنګ نه نشي به زمانه خوښېدو